तो वरगलम अभी माता जवाब रखो स्तापा औलाद के स्तापन वसो की उनवसे बराजी दगन वसे अगा अज़ीम इंसान बही अगा अज़ीम पैगंबर बही खातमुन नबीयीन बही श मशरिक मगरिब वाला शिमाल जुनूब वाला बदल इत्तिबा कई दर इत्तिबा न अलावा दावी द बारा बबल चार रही बल अल्लाह रब रही सादगन वसे अगा अज़ीम इंसान भी अगा अज़ीम पैगंबर बही जिस्म की वो आसमान की बरदग तारीफ व सिफत बयानी की बेरू फरमाइल बिलजमादान वसे चिकल वशु हमारा मक्की मुकरमी कुसो तो विस्तलो बिल्ला चाम चे जमापन वसी बांधे नजर वलगे दो जमादान वसी तारीफ है वो को सिफत है बयान को चाहिए सर्व सिफत को चाहिए पूजी सिफत को चाहिए मख सिफत को मादग से सो को न का तला चाहिए जमान वसे के तले भी जमादान वसी तारीफ और सिफत है नबी के और द हकीकत दे मोहतरमो द रसूलुल्लाह सल्लम तारीफ और सिफत के तासोरी लगलाड़ सा द बीबी हलीमी सादी रजी अल्लाह तआला द तारीफ न तबसुक अरबु दस्तूर बताओ खपल बच्ची बे इब्तिदाई परवरिश पारा अतराफ होते लेगल बांडो तबे लेगल जिकल तो उब सबावी हवा सबावी माहौल की आलूदगी नबी जब खालिस हुई दलते बजबों की मिलावट नबी सपा सुचा अरबी द तारीफ नजराना रवान शोली बीबी हलीमा सादिया फरमाई दवा केरस तफसील तनवरजम नूर जनाना रना मख खिलाड़ी बम पला रशपर आला वो कमजोरी दा खर कमजोर है दे बल सबात जिकल मक्के मुकरमे तरावर से दलू मुंते इस्लाम बेला उसला मक्के मुकरमे की सुमर माशुमान से अगर टोल नूर दयान अगर टोल वड़ी दी यो माशुम बात रह यतीम दे अगर माशुम न दमा वजी मिलावे दो उम्मीद निश्तर दे वजन बली जनाना वर तजला न दे खकड़े और मोहतरमो सीरत निगरान हकीबंद उलमा यो बहस की मुस्तकिल च अल्लाह द बीबी हलीमी इंतखाब द रसूलुल्लाह सल्लम द इब्तिदाई तरबियत परवरिश सपारा वली वक मुस्तकिल बहस द गरी तनवरजम सिर्फ द उम्र हलीमा द हिलम नदा बुर्दबारी सबर बर्दाश्त कम उमूर की सबर नहीं बर्दाश्त नहीं तहत बची तरबियत नशिकवले बना खबर इस बची द खुलवई पना खबर कंजल की पना खबर खामोश की पना खबर दबाव के साथ दग से बचे पख तरीके से नशुनमा नशिकवल दग से बचे यो कायद कल नश जोड़े दे दग से बचे टोल उमर अगप दबाव के बाद की यो खरे बर नश जोड़े दे यो खरे नुमान नश जोड़े दे देवजन रब्बिजुल जलाल द बीबी हलीमे इंतखाब वर तवको च बीबी हलीमा दा सबरना कवा द्वेम नंबर द नूरु जनानो नजर प दुनिया बांधियो प मुआवजे बांधियो लेकिन द बीबी हलीमे नजर पर रब बांधियो प पेसो दुनिया बांधियो भारत बीबी हलीमा सादी वही से खबर सु बल मावेरा शर मासूम को यो नजर उगोरा बल जद नबी अलैहि सलातो व सलाम को तरागल मक्का मुकर्रमा की नबी अलैहि सलातो व सलाम उददे स्पिन रुमाल वर बांधे खोर दे वेल मादा रुमाल लरी को मावेचिदा मासूम यो नजर उगोर संग मासूम दे वेल मखचे मोर तकलख कारको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदो सरगी मुबारक की वगड़ वले बीबी हलीमा सादिया फरमाई दरोती मुसलमान रोरा अजीब खबर कई वेल कले चमित अगर कबल लरिकला सरगी मुबारक की वगड़ वले यो नजर जमा तरफ तवको मुस्केशु कसम दे यो मुस्कुराहटो जे जमा बजल की लार जोड़े लले अगर यो मुस्कुराहटो जे अगर मुआवजी दुनिया न बेपरवाह ललमा बीबी हलीमा वही अगर यो मुस्कुराहटो जे पदे पे सरे मजबूर ललमा मा खावंत वेला खावंद का हर सखी की दग मासूम बखा मखार जात सरवस द रसूलुल्लाह सल्लम सिफत हर चा खड़े दे यू कस लिखी मैं किताब लिखो गैर मुस्लिम दे देवी जर दुनिया लाइब्रेरियन क्यों गैर सिर्फ 30,000 किताबों ना दगा गैर मुस्लिम वही 30,000 किताबों ना मात मिला उस जिदा रसूलुल्लाह सल्लम पर सीरत लिखले से भी सिर्फ मुसलमानों ने दी लिखली ईसायान उन पर की लिखली दी हिंदुआन उन पर की लिखली दी यहूदियान उन पर की लिखली दी हर मकतब फिक्र वाला हर दीन वाला हर मजहब वाला लिखल करी दी लेकिन तरवस पूरी दगा टोल उन रसूलुल्लाह सल्लम की सिफत हक न दे दे दगा सिलसिला के ताज़ु को रेडी रहो उधर मुहतरम खुबार हल ज़मान मकसद द खबरी दाओ मोहम्मद अहमद दगी की सिफत और दमत के माना मौजूद था दरेम नंबर ताज़ु राशि द दीनों में इंतखाब वाले वशु नूरुन में इंतखाब वाले लिखे दो मौला इदरीस के अंदर ले मेरे मलक पर सीरत मुस्तफा की नुक्ते लिखी अभी वजह दावा ताज़ु गोरी कलचरी उसिस इख्तिताम की खातिमा की
دینی طریقه دا وي مسنون طریقه دا وي چې د الله په حمد سره ختم شي. تاسو ګورئ مونږ کله روټۍ وخورو کله چې خاتمه وشي بیا موږ دعا وایو الحمدلله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. د رب حمد بیانو. کله چې مجلس اختتام ته ورسیږي سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. د رب په حمد باندې ختميږي. کله چې موږ ودشو سبا ته پاسېږو الحمدلله الذي احیانا بعدما اماتنا والیه النشور. کله چې جنتیان جنت تلاړ شي د رب حمد به بیانوي وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده واورثنا الارض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. د رب حمد به بیانوي. کله چې د نبی علیہ السلام فریضه رسالت سر ته ورسېدله قرآن راغی فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. پیغمبر د رب حمد بیانوا. هر کار چې اختتام ته رسېږي د رب په حمد باندې خاتمه کېږي. قانون دا دی اسلامي او مسنون طریقه دغه دا ده چې هغې خاتمه په حمد سره وشي. چونکې د کائناتو کومه سلسله رب شروع کړې وه د کائناتو کومه سلسله انبیا علیهم الصلاة والسلام والا سلسله شروع شوې وه. ابتدا د آدم علیه الصلاة والسلام نه شوې وه. د هغې خاتمه رب په محمد رسول الله وکړله. د هغې خاتمه په دې امت سره رب وکړله. د دې امت نه وروسته بل امت نشته دی. د دغه پیغمبر نه وروسته بل پیغمبر نشته دی. د دې وجې نه رب هغه اخرني پیغمبر ته نامم هغه کېښودله چې په هغې کې د حمد معنا او موده موجوده ده. محترمو ګورئ صرف صفت بیانول د رسول الله یقینا دام یو ډېر لویه د خوش قسمتۍ خبره ده چې الله یې چاته ورنصیب کړي. چېرته زمونږ خولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نعت ویل چېرته زمونږ خولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعریف او صفت بیانول. الله رب الجلال دې مونږ قبول کړي. خو محترمو یو سړی صرف په تعریف او صفت سره په جلسې جلوس سره یو سړی عاشق نه ګرځي. عشق دپاره دوه خبرې ضروري دي. اول نمبر اتباع د رسول الله صلی الله علیه وسلم او دویم نمبر قرباني. ګورئ دا محبت د صحابه کرامو رضی الله عنهم اجمعین هغوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغسې کامل اتباع وکړله چې د دې ثبوت رښتې دنیا تک د پوره دنیا پورې نن پوره دنیا ګواهي کوي تر قیامته پورې چې یقینا دې صحابو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت او اتباع یې کړې. مشکات شریف کې حدیث موجود دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو سره ووتلو. یو کور محل باندې نظر لګېږي هغې باندې علیشان خوبه جوړه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو نه تپوس کوي دا د چا محل دی د چا کور دی. صحابه کرام جواب ورکوي د الله پیغمبر دا پلان کې صحابي محل دی. هغه صحابي هغه وخت باندې موجود نه و. الله پیغمبر جمعات ته راغی. هغه صحابي چې جمعات ته راغی سلام کوي. د الله پیغمبر جواب نه ورکوي د خفګان اظهار کوي. هغه بیا سلام کوي. نبی علیہ السلام بیا جواب نه ورکوي. صحابه په دریم ځل سلام کوي. په څلورم ځل سلام کوي جواب نه ورکوي. هغه صحابي ملګرو ته وایي یارانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په څه خبره شوې ما ته وبته نشته دی. هغه صحابه کرام جواب ورکوي الله پیغمبر بهر وتلو اتا په محل باندې نظر ولګېدو وی فرمایل په دې خبشو زما صحابي دی دنیا کې دومره ورننوتو دغسې محلات هغه جوړی. هغه صحابي لاړو خپل کور یې وران کو. هغسې باندې ارضي جونګړه ووهله. بله ورځ اتفاقا د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا وځي هغه محل په نظر نه راځي. خپلو ملګرو صحابو نه تپوس کوي هغه دغسې کې محل و نن هغه محل په نظر نه راځي محل چېرته لاړلو. هغوی ورته جواب ورکوي د الله پیغمبره هغه صحابي راغی سلام یې وکړو تاسو جواب ورنکو نه ناګوارۍ اظهار هم وکړو. الله پیغمبر موږ نه تپوس وکړو موږ جواب ورکړو الله پیغمبر د تا په محل خبرې زما صحابي دی دنیا کې دومره ورننوتو چې هغه محلات جوړی. الله پیغمبر هغه صحابي لاړو خپل کور یې وران کو په مخ د ځمکې هموار کو. وی فرمیل زه هغه کور په مخ د ځمکه باندې آباد ساتل نه غواړم په کوم چې زما نه د الله پیغمبر خفه کېږي. قسم دی دا صحابه یو دغسې جماعت و د ځمکې او د اسمان د صحابو نه مخکې دغسې جماعت کتلی دی نه به بیا تر قیمته وګوري انشاءالله. دا د صحابو انتخاب رب ذوالجلال کړی و. دا د صحابو انتخاب رب ذوالجلال کړو. ان الله اختارني واختار لي اصحابي. څنګه چې نبوت کسبي نه دی وهبي دی دغسې صحابیت دا هغه وهبي دی کسبي نه دی. صحابیت انتخاب د رب ذوالجلال دی. دې وجې نه په کوم صحابي باندې اعتراض کول په کوم صحابي باندې توان کول په کوم صحابي باندې الزام لګول دا د رب ذوالجلال په انتخاب اعتراض دی. امام ابن کثیر رحم الله د دې وجې نه یو ځکه عجیبه تفسیر کوي یا ویل من ابغضهم او سبهم او سب بعضهم. افسوس باغ چا باندې چې صحابو پسې بدرد وي
یا په بعض صحابو پسې معاویه رضی الله تعالی عنہ پسې بل صحابي پسې بل صحابي پسې فاین هؤلاء من الايمان بالقران امام ابن کثیر لیکي د دې سره ایمان په قران کم زیاده اذ يسبون من رضی الله عنهم دیواغه چا پسې بدر دوی چا مبارک چې درب قرآن گواه دے درب دا قرآن گواہی دا اولئک علی هدی من ربهم چا مبارک چې دا قرآن گواہی دا اولئک هم المفلحون اولئک هم الفائزون اولئک هم الراشدون اولئک هم المؤمنون حقا اولئک هم المتقون رضی اللہ عنهم ورضوا عنه قرآن وی دیو کامیاب دی قرآن وی دیو ہدایت یافتہ دی قرآن وی دیو مومنان دی قرآن وی دیو متقیان دی قرآن وی دیو راشد دیو ہدایت یافتہ دی قرآن وی دا جنتیان دی رب وی زور نرازی مودے اور نرازی کی گی علی وجہ امام شمس الدین ذہبی کتاب الکبائر کی واضح الفاظوں کے لئے کی احادیث رنقل کے رغی نپس وی فمن طعن فیہم او سبہو فقد خرج من الدین ومرق من ملت المسلمین چاچر صحابہ کرام و خلاف زبان و جب و غزول بدرد ویلا دا صلی دا دین نخارج دے مسلمانوں دا جمان دا جدا دے امام ابو ذر عراقی دے امام مسلم استاذ دے اگر فرمائی اذا رأیت الرجل ینقص احدا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعلم انہو زندیق کلچی او کستا ہوگوری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابوں پس بدرد ہوئی پوش پا علمی یقینی سردہ سڑ زندیق ادیو جن محترم مارس کو صحابہ کرام و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبتو اتباع وخلالہ موتا با اتباع کو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم اللہ غفور رحیم بغیر دا اتباعنا دا محبت رسول داوی بغیر دا اطاعتنا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا عشق داوی دا طول محترم داوی بلا دلیل دی قرآن منت دعوت در گئی